ته لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د هواد حق او داغه په جوړونه کې برخه اخیستنه ټول سنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب قران کریم کې داسې فرمایلی دی: ودخلوا مصر ان شاء الله امنين. ژباړه: اوس مصر ته ولاړ شئ، که د الله خوښه وي نو په امن او په بېغمۍ سره به واوسیږئ. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، یقینا چې هیواد په خپلو وګړو باندې زیات حقونه لري او وګړي باید د هغې په جوړونه کې برخه واخلي. همدارنګه د هغې په پرمختګ کې ونډه اخیستنه د مهمو دندو د جملې څخه ګڼل کیږي. هیواد یو د شپږو کلیاتو څخه ګڼل کیږي چې د اسلام مبارک دین د هغې د ساتنې او حفاظت لپاره امر کړی دی. څوک چې آزاد وي هغه خپل ځان د خپل هیواد څخه قربانوي. یو شاعر ډیره ښه خبره کړې ده چې ویلي دي: هیوادونو د هر آزاد په وینه کې ځای لري او همدارنګه د هغوی په غاړه باندې د هغې ساتنه یو پور وي. بې له شکه څوک چې په دین باندې په صحیح ډول سره پوه شي هغه دا درک کوي د دین او دولت ترمنځ اړیکه دښمنۍ هیڅکله نشي کیدلی، او چې د دین صحیح معنا باندې څوک پوه شي نو هغه د دولت په جوړونه کې په بشپړه توګه سره او همدارنګه په پیاوړي ډول ونډه اخلي. همدارنګه په پرمختللي دولت هیڅکله د بشریت د فطریت سره په ټکر کې نه راځي چې د بشریت فطرت د ایمان څخه سرچینه اخلي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هیواد د مینې معنا بیان کړې ده، او هغه چې کله د مکې مکرمې څخه وویستلې شو او مدینې منورې ته په هجرت تللو نو د خپل هیواد او د ښار او د خپل د قریې محبت یې څرګند کړ. لکه چې فرمایلی دي: څومره ته ښایسته یې او ما ته ډېر خوښ یې، که چېرته زما قوم زه له تا څخه نه وای ویستلی نو زه به له تا پرته بل چېرته نه اوسېدم. د هیواد سره مینه کول یوازې په خبرو باندې نه کیږي یا هم په شعار باندې نه کیږي چې پورته کړی شي، بلکې په خپل سلوک او قربانیو له لارې باید دا ترسره شي او د هغه حقونه باید ادا شي. تر ټولو لوړ او عزتمن حق دا دی چې د هغې په لاره کې باید ځان قرباني کړي او د هغې ساتنه وکړي او د ټولو هغو خطرونو مخنیوی وکړي چې دې ته مخامخ وي، چې د هغې جوړښت له منځه وړي او یا هم د هغه ستنې نړوي او یا هم هیوادوال ویروي. د هیوادونو ساتنه د ادیانو د مقصدونو د جملې څخه ګڼل کیږي. دا د عزتمندو خلکو لاره هم ده او د وفا کوونکو لویانو لاره ده. هیوادنۍ مینه دا ده چې د هغې په لاره کې ځان قرباني کړي او همدارنګه د هغې د خاورې د ساتنې او همدارنګه د هغې د ټولو ارزښتونو او د ادارې د ساتنې په برخه کې خپل رول ادا کړي. رښتینی هیوادولۍ مینه دا ده چې د هغه د عامو شتمنیو ساتنه وکړي، د دولت د اساسي بنسټونو ساتنه وکړي، د هغې د ادارو د چارو د پرمخ وړلو لپاره کار وکړي او همدارنګه د هغه وګړو د پرمختګ لپاره خپله برخه واخلي او په پای کې هم خپل تمدن جوړښت په برخه کې خپل رول ادا کړي. په همدې باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په بیلابیلو احادیثو کې ټینګار کړی دی او د عامو شتمنیو او د پیسو ساتنه په ټولو باندې لازمه ده. رښتینې هیوادولۍ مینه دا ده چې هیواد د تولیداتو چې په دې کې صنعت، کرکیله، سوداګري او بازار جوړونه راځي، د هغې د ودې او پرمختګ لپاره کار وکړي او همدارنګه د خپل هیواد لپاره غاړه کیږدي، هغه د اقتصادي ودې او پرمختګ لپاره کار وکړي او همدارنګه خپل کار په ښه ډول سره سرته ورسوي تر څو اقتصادي وده او پرمختګ رامنځته شي، او په دې برخه کې د سوداګرۍ د پیاوړتیا او همدارنګه د صنعت د ودې او پرمختګ لپاره او د کار د زمینې د برابرولو لپاره کار ترسره شي.
هوادنی مینه له تاسو څخه دا هم غواړي چې د عام نظام ساتنه او درناوی وکړي او قوانینو ته غاړه کېږدي، ځکه په هره ټولنه کې بیلابیل ډول خلک ژوند کوي، نو همدې لپاره بیلابیل قوانین ایښودل شوي دي چې د وګړو د سلوکیاتو ساتنه وکړي او همدارنګه د بشري حقونو ساتنه وشي. نو د همدې لپاره خپل واجبات باید ادا شي او خپل حقونه په ښه ډول سره ترلاسه کړی شي، ځکه عدالت تر هغه پورې نشي ترلاسه کېدلی تر څو چې قوانینو ته غاړه کېښودلی شي. او قوانینو ته غاړه ایښودل یو دینی او تمدني سلوک دی او یوه داسې لاره ده چې د هیوادونو د ساتنې او د ودې او د برقرارۍ لپاره باید کار ترې واخیستل شي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغې تابعداري کوي. ریښتینې مینه د هیواد سره دا ده چې په اخلاص سره د هغې په جوړښت کې برخه واخلي او دا په هغه ډول سره رامنځته کېدلی شي چې په خپل کار باندې په ښه ډول سره پوه شي او د تولیداتو د کیفیت د لوړوالي لپاره کار وکړي تر څو دا د دې لامل شي چې هیواد پرمختګ وکړي. زموږ اسلام مبارک دین د خلکو څخه یوازې دا نه غواړي چې کار وکړي، بلکې د خلکو څخه دا هم غواړي چې خپل کار کې باید مهارت تر سره کړي، لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیلابیلو احادیثو کې په همدې باندې ټینګار کړی دی، لکه چې فرمایي الله جل جلاله په تاسو کې هغه څوک خوښوي چې خپل کار په ښه ډول سره سرته ورسوي. او ځینې پوهانو ویلي دي چې کله ته وغواړې د یو سړي وفا او اصیلوالی او د هغې شهامت وپیژنې، نو هغه ته وګوره چې خپل هیواد سره څومره مینه لري او د خپل هیواد د پرمختګ لپاره څومره کار کړی دی. مونږ او تاسې ټول دې ته اړتیا لرو چې د ټولنې د ودې او د پرمختګ لپاره ټولې هڅې سره یو کړو تر څو هیواد پرې ودان کړو. هیواد د ټولو لپاره دی، نو د هغه د ودې او د پرمختګ لپاره باید خوله تویه کړی شي او هر څوک باید په خپل ډګر کې کار وکړي. پولیس او پوځ د امنیت د ساتنې، ډاکټر د ناروغانو د درملنې او علاج، بزګر د خپل کرکیل لپاره کار وکړي. همدارنګه کارکوونکي باید خپل کار په ښه ډول سره سرته ورسوي او طالب علم باید د خپل علم په حاصلولو کې اجتهاد وکړي. همداسې په ټولو صنعتکارانو او حرفوي عجایبو کې باید خلک خپل کار په ښه ډول سره ادا کړي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. کوم کارونه چې د نیکۍ او د خدای پالنې دي په هغو کې له ټولو سره مرسته وکړئ، او کوم کارونه چې د ګناه او تیری وي په هغو کې د هیچا ملاتړ مه کوئ. اے الله، زموږ ګران مصر او د ټولې نړۍ د هیوادونو ساتنه وکړئ.